د مهمو خبرونو سره کی اوري. د امریکا د دفاع وزارت وی د افغانستان په امنیتی ځواکونو او پوځي مرکزونو د طالبانو بریدونو ته په کتو کې د شي د افغانستان نه د امریکایي عسکرو د ایستلو بهیر وروشي. او سپینه ماڼۍ وی جمهور رئیس بایدن به د افغانستان د جمهور رئیس سره په امنیتی همکاریو خبرې وکړي. ارګوی امریکا ته د جمهور رئیس غنی په سفر کې د خبرو اصلي مقصد د افغانستان سره د امریکا د مرستو د دوام په اړه خبرې دي. په عین وخت کې د پاکستان صدر اعظم ویلي په افغانستان کې باید داسې حکومت جوړ شي چې طالبانو ته پکې برخه ورکړل شي، خو ارګوی پاکستان د خپلې کړې ژمنې عملي کړي. په دې کې د منګ د ګاونډي هیوادونو په خاصه د پاکستان نقش ډیر واضح ده، دا په سنګر کې هم واضح ده، دا د دوی په اظهاراتو کې هم واضح ده، په سیاست سیاسي فضا کې هم او په نظامي فضا کې هم دا نقش ډیر واضح ده، نو موږ عملي اقدامات غواړو. او په افغانستان کې 22% ښځې د کاري ځواک برخه دي، خو د حرفوي روزنو پروګرامونه به یې کاري وړتیا لوړه کړي. د دې پروګرام یوه بیلګه په قندار کې د خیاطۍ، اوبدلو او د نورو مهارتونو روزنتونونه دي. سلامونه او ستړي مشئ. تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون د سې شنبې یعنې د جون 22مې او د چنګاښ لومړۍ نیټې خپرونه ګورئ. د امریکا او نړۍ مهم خبرونه به واورئ، خو د افغانستان اړوند مهم مسایل په پیل کې لرو. هیله ده چې خپرونه درسره وګورئ او واورئ. سره د دې چې طالبانو د امریکا عسکرو د امریکایي عسکرو د وتلو د بهیر د پیل نه د افغانستان په یو شمېر برخو کې بریدونه زیات کړي دي. د امریکا د دفاع وزارت په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د امریکایي عسکرو د وتلو مهالویش نه دی بدل شوی. بل خواته د سپینې ماڼۍ ویاندي جان ساکي د دوشنبې په ورځ ویل چې د امریکا د جمهور رئیس بایدن او د افغانستان د جمهور رئیس محمد اشرف غني د جمعې ورځې په لیدنه کې باید د بشري کومکونو او نورو مرستو په دوام هم خبرې وشي. د دوړو مسایلو جزئیات به د خپل همکار سمیلا جلال زینه واخلو چې د کانګرس د ماڼۍ د مخه نه راڅخه خپرونه کړې. جلال زینه صاحب، ستړي مشئ، پوښتنه مې دا وه چې په افغانستان کې دا د جګړو شدت سره آیا امریکایي چارواکي د مهالویش په احتمالي پدیدو هم غور کوي که څنګه؟ آشنا صاحب سلامونه، اونی که هیلی تاسی تا بلکل ده امریکا ده دفاع وزارت ویان جان کربی ده دوشنبه په ورځ په یو خبری کانفرانس کې وویل د طالبانو لخوا ورسته لاسته راوړنو او یا هم تحرکاتو ته په کتو کې دای شي چې امریکا په افغانستان کې د امریکایي عسکرو د وتلو پروسه کرار یا سوکه کړي. جان کربی وویل که څه هم چې د عسکرو د وتلو په اړه د امریکا د جمهور رئیس مهالویش تقسیم اوقات په خپل ځای دی، اما هغه وویل چې کیدای شي سرعت وضعیت ته په کتو تنظیم شي. جان کربی وویل چې په افغانستان کې وضعیت بدلیدونکی دی ځکه چې طالبانو په وروستیو کې خپل تحرکات زیات کړي دي. خو جان کربی زیاته کړه چې د عسکرو تر وتلو وروسته به امریکا د افغان پوځیانو ملاتړ او روزنې ته دوام ورکړي. پنټاګان تېره اونۍ وویل چې له افغانستان څخه د امریکایي عسکرو د وتلو پروسه کابو 50% بشپړه شوې ده. په داسې حال کې چې طالبانو په افغانستان کې یو شمېر ولسوالۍ نیولې دي، خو د امریکا دفاع وزارت پنټاګان وایي چې په افغانستان کې به د طالبانو وروستۍ لاسته راوړنې له هغه هېواد څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو مهالویش بدل نه کړي. دلته مهمه خبره دا ده چې دوه شیان هیڅ نه دي بدل شوي. اول، موږ به د هغو عسکرو نه پرته چې زموږ ډیپلوماتیک حضور ساتي نور خپل ټول پوځیان له افغانستان څخه وباسو. دویم، د سرعلی قومندان د لارښوونو پر اساس به د عسکرو د وتلو بهیر د سپتمبر له لومړۍ نیټې څخه مخکې ترسره شي. دا دوه موارد ثابت دي او بدل به نه شي. خو د پنټاګان ویاند وایي چې د عسکرو له وتلو وروسته له افغان ځواکونو سره د امریکا ملاتړ مالي دی او دا په قراردادي شکل مطرح شوی چې له هغوی سره لوژستیکي او د هوایي پوځ د ضرورتونو پر اساس ملاتړ وکړي. جان کربی وایي چې هغوی د طالبانو وروستیو تحرکاتو ته متوجه دي. لکه څنګه چې موږ له پیل راهیسې ویلي دي، کله چې هغه مهالویش موجود وي نو موږ متوجه یو چې عمل پرې وکړو، خو کیدای شي د شرایطو په بدلیدو سره مهالویش هم بدل شي. بناً زه د طالبانو د پرمختګ په برخه کې د دفاع وزیر د مشخصو سپارښتنو په اړه څه نه شم ویلی، خو دا ویلی شم چې وضعیت هره ورځ په غور سره څارل کیږي او دې ته کتل کیږي چې کوم هغه وضعیت او قابلیت چې موږ غواړو او ورته ضرورت لرو هغه د خوندي وتلو لپاره مناسب دی او که نه.
د سپینماري ویان دی جنساکی د دوشنبه په ورځ وویل ټاکل شوی ده د افغانستان جمهور رئیس د جمعې په ورځ د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی سره د بشری مرستو او نورو مرستو په دوام بحث وکړي. تمه دا ده چې هغوی په دې تمرکز وکړي چې مشترک کار څنګه کولی شي څو ډاډ ترلاسه شي چې افغانستان بیا هیڅکله د ترهګرو ډلو لپاره په خوندي پټنځای بدل نشي او دا خبره یقیني شي چې د امریکا خاورې ته ګواښ پیښ نه کړي. بلخوا د افغانستان او مرکزی آسیا لپاره د امریکا د سولې د انستیتیوت مسؤول سکاټ وردن چې تازه له افغانستان څخه ستون شوی د افغانستان د حالت په اړه اندېښنه ښیي او وایي چې راتلونکي څو میاشتې به ستونزمنې وي. طالبان باید د خبرو دوام ته وهڅول شي. که هغوی اوربند ته لیوالتیا ونه لري او د بندیانو د خوشې کېدو غوښتونکي وي نو دا غوښتنې باید ترسره نه شي. هغوی د طالبانو پر مشرانو د بندیزونو د لرې کېدو غوښتنه کوي خو تر هغه چې د نظامي بریا لپاره هڅې کوي په کار د دا کار سرته ونه رسیږي. بناً پر طالبانو باید اضافه فشار راوستل شي او وویل شي چې که تاسې په خبرو کې په ښه نیت برخه اخلئ نو بیا امکان لري چې د افغانستان په سیاسي جوړښت کې ونډه ولرئ او که داسې نه وي نو تاسې به د سولې له روانو خبرو څخه ګټه نشي اخیستلی. د پنټاګان جګپوړو چارواکو تېره اونۍ وویل چې له افغانستان څخه به د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته د القاعده په شان سخت دریځې ډلې ممکن وکولی شي د دوو کلونو په موده کې بیا د امریکا خاورې ته تهدید متوجه کړي. دا ارزونه خو هم ورته واورېده. جلال زید صاحب، د افغانستان حکومتي چارواکي او امنیتي څېړونکي په افغانستان کې دا د روانې جګړې یا د جګړې د زیاتېدو په اړه څه وایي؟ بلکل آشنا صاحب، په تیرو څو اونیو کې طالبانو د افغانستان د یو شمېر به ولسوالیو مراکز نیولی دي. تیره شپه هم به افغان پوځیان د څو ولسوالیو له مراکزو څخه په خپله وتلي او یا هم طالبانو نیولی دي. په دې منځ کې افغان ځواکونه هم ادعا کوي چې دوی بیرته د ځینو ولسوالیو مراکز نیولی دي. طالبان ادعا کوي چې دوی په مجموع کې تر اوسه له افغان پوځ څخه د شپږ اتیا ولسوالیو مراکز نیولي، اما دغه شمېر بیا افغان حکومت نه تاییدوي. حکومت وایي چې دوی به په راتلونکو څو اونیو کې وضعیت بیرته عادي کړي. په تیرو اته اونیو کې طالبانو د افغانستان په شمال، لویدیځ او جنوبي ولایتونو کې په لسګونو ولسوالیو مرکزونه له افغان ځواکونو نیولي او یا هم افغان ځواکونه پخپله د ولسوالیو له مرکزونو وتلي، چې له امله یې جګړې د یو شمېر ولایتونو د مرکزونو څنډو ته رسېدلي. تېره ورځ د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د بلخ ولایت مرکز مزار شریف په څنډو کې جګړه شوې. د افغانستان د امنیتي سکتور نوی ټاکل شوی ویاند اجمل عمر شینواری وایي چې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د سوق او ادارې په برخه کې څه ستونزې وي چې اوس حل شوي او په لسو ورځو کې به حالات بیرته سم شي. در سطح تکتیکی بعض مشکلات های بوده که الحمدلله در جریان سه روز گذشته کاملا او مدیریت شده، مهار شده، تدابیر لازم نظامی که ایجاب میکد همش اتخاذ شده، ولی آلت تطبیقی از او و عملی شدن از او شاید نهایتش یک هفته الا ده روزه در بر بگیره. طالبان و ان زبی علماء جید امریکا غک اشنات اویل چی پتیر یومیش کی لا افغان زوکونو شپگتی اول سوالی نیولی خو افغان امنیتی زوکونو وی چی دغه شمیر او شمیر اول سوالی بیرته له طالبان نیولی دی. د ولسوالیو د پرلپسې سکوت وروسته د افغانستان د دفاع وزارت نوي سرپرست وزیر بسم الله خان محمدي له خلکو غوښتي چې وسلې واخلي. په ځینو ولایتونو کې په لسګونو کسانو طالبانو پر خلاف وسلې هم پورته کړي. د پوځي چارو یو کارپوه اسدالله ندیم په چټک ډول د ولسوالیو سکوت علت د افغان امنیتي ادارو د مشرتابه د کمزورۍ له امله ګڼي او وایي چې خلکو ته وسلې ورکول ممکن وروسته په خپله حکومت ته ستونزې راولاړي. اگر دولت نتونه به نیازهای خیشهای مردمی و نیازهای قوتهای مردمی رسیدگی کنه و مدیریت درست نکنه، در دراز مدت اینا به جزایر قدرت تبدیل میشن و خود یک دردسر بزرگ به دولت و به نظام است. خود ولسی جرگی او غره ابرار الله مراد خلکو ته په جګړه کې د ګډون لپاره وسیله ورکول د روان وضعیت د مهارول لپاره یو اړتیا ګڼي. خارجي قواوی نشته، همدغه زمونږ نظامیان چې دي د خلکو بچی دي، د خلکو اولادونه دي، همدغه په ځای چې خلک پاسون نه کوي، خو د دې خلکو د چا زوی دی، د چا ورور دی، د چا وراره دی، د چا اولاد دی، دوی مجبور دي چې خپلو بچو د حمایت په خاطر باندې او د خپل خاورې د حمایت په خاطر د خپلو نظامي قواو تر څنګ ودرېږي او پاسونونه وکړي او ښه نتیجه یې ورکړې ده.
په پوزي دګر کې د نوو پرمختګونو وروسته په نړیواله کچه هم کورنۍ جګړې ته د افغانستان د نوتلو په باب اندېښنې زیاتې شوې. د امریکا دفاع وزارت وایي جان کیربي خبر اعلان ته ویلي چې د طالبانو روسي بریدونو ته په کتنې ښایي له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو د وتلو روان بهیر ورو کړي. همداشان هغه ویلي چې د امریکا دفاع وزارت له بهره له افغان ځواکونو سره د مرستې په ارزونه بوختي. د پوځي چارو یو کارپوه حمدالله نازک دا ډول څرګندونې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د مسؤلانه وتلو په برخه کې مهمې ګڼي. ځکه امریکا مجبور مکلف ده، دلته د تروریزم جګړه خلاصه نه ده. ناټو د تروریزم د جګړې دپاره راغلې ده. که چیرې دوني غیر مسؤلانه ناټو دې مسلې ته وګوري او یا ووځي، افغانان به یو ډېر غټ بحران ته یوسي او دا بحران به سیمې او نړۍ دواړو ته په خطر کې. د افغانستان په پوځي وضعیت کې رامنځته شوی بدلون په قطر کې د سولې د خبرو په ټپه درېدلی حالت لا هم د ناڅرګند برخلیک سره مخ کړی او دا اندېښنې زیاتې کړې چې ښکېلې غاړې د خبرو پر ځای د پوځي لارې د افغانستان د روانې لانجې د هواري په لټه کې دي. اکرام شینواری، آشنا تلویزیون، کابل. په داسې حال کې چې د افغان پوځیانو او طالبانو ترمنځ نښتې زیاتې شوې، ټاکل شوې ده د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی د یوه جګپوړي هیئت په مشرۍ دلته واشنگټن ته راشي. ټاکل شوې ده چې نوموړی د جمعې په ورځ د امریکا له جمهور رئیس جو بایډن سره هم وګوري. دا وخت د جو بایډن له رسېدو وروسته لومړی ځل دی چې ښاغلی غنی به مخامخ له جمهور رئیس بایډن سره ګوري. ویل کېږي چې په دې لیدنه کې به د امریکایي عسکرو له وتلو وروسته د افغانستان په وضعیت، د افغان پوځیانو د ملاتړ او همدارنګه د امریکا سره د افغانستان په سیاسي او ډیپلوماتیکو اړیکو باندې بحث وشي. په دې سفر کې به د مصالحې د عالي شورا مشر محترم ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله، د ولسمشر لومړی مرستیال محترم امرالله صالح، د ملي امنیت سلاحکار، د بشر د حقوقو د کمیسیون رئیس او همداسې ځینې نور د دولت چارواکي او د افغانستان د مذاکراتي ټیم ځینې غړي به هم ورسره په دې سفر کې مل وي. او جمهور رئیس په امریکا کې د افغانستان د امریکا د متحده ایالاتو د جمهور رئیس سره وویني. جلال زید صاحب، مننه د معلوماتو او د راپور او ټولو تفصیل تشریحاتونه. مننه. درنو لیدونکو، په همدې جریان کې د پاکستان صدر اعظم ویلي چې پاکستان د امریکا سره یو ځای په افغانستان کې د سولې لپاره همکارۍ ته تیار دی، خو اوس چې امریکایي قواوې په وتلو دي، پاکستان غواړي چې د نورو جګړو مخه ونیسي. صدر اعظم عمران خان د واشنگټن پوسټ ورځپاڼې ته د دوشنبې په ورځ په یوه مقاله کې لیکلي دي چې پاکستان او امریکا په افغانستان کې سیاسي توافق، ثبات، اقتصادي پرمختګ او د هر ډول تروریستانو د خوندي ځای جوړېدو مخالف دي. عمران خان لیکلي پاکستان په پوځي زور د افغانستان د تسخیر مخالف دی، ځکه دا ډول هڅه به د لسیزو کورنیو جګړو سبب شي او اوس چې طالبان نشي کولی ټول افغانستان ونیسي، نو باید چې په هر ډول نظام چې وي پکې شامل شي چې بری ته ورسیږي. عمران خان په دې اوږده مقاله کې د افغانستان په چارو کې د پاکستان د تیرو حکومتونو د مداخلو او تیروتنو یادونه کړې ده او د ترګرۍ په جګړه کې د پاکستان د مادي او ځاني زیانونو ارقام هم ورکړل. خو د افغانستان حکومتي مسؤلین د عمران خان د حکومت نه هیله کوي چې د خبرو په ځای خپلې کړې ژمنې عملي کړي. اوس رئیس جمهور امریکې ته ځي او د پاکستان صدر اعظم وار په مخه یو په واشنگټن پوسټ کې مقاله نشروي، دا په سیاسي لحاظ کېدای شي یو قدم وي، خو په عملي لحاظ د افغانستان خلک دې نتیجې ته نه دي رسېدلي. دغه موج چې اوس هم په شروع ده، واضح ووایو په دې کې د منګ د ګاونډي هېوادونو په خاصه د پاکستان نقش ډېر واضح ده. دا په سنګر کې هم واضح ده، دا د دوی په اظهاراتو کې هم واضح ده، په سیاسي فضا کې هم او په نظامي فضا کې هم دا نقش ډېر واضح ده. نو موږ عملي اقدامات غواړو، منګ خبرې نه غواړو. دا خبرې وار په وار په وار په وار په وار تکرار شوې دي. او جمهور رئیس محمد اشرف غنی نن ویل چې طالبانو ستراتیژیکه تیروتنه کړې ده چې جګړو زیاتولو ته مخه کړې. جمهور رئیس غنی نن سه شنبه د پالیسۍ او څېړنو عربي مرکز سره خبرې کولې او یو ځل بیا یې د طالبانو نه وغوښتل چې د خلکو څرګندې غوښتنې ومني. په عین وخت کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړې استازې دیبرا لاینز نن د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې د افغانستان په اړه معلومات ورکړل او ویل چې د روانې جګړې له کبله یوازې عام ولس لویه پایه پرې کوي. ولسمشر غنی وایي چې طالبانو ستراتیژیکه تیروتنه کړې چې تاوتریخوالی ته مخه کړي او د رواني تراژیدۍ مسؤل دي.
ولسمشر غنی چې نن د څېړنې او د پالیسۍ مطالعاتو لپاره عرب مرکز سره په آنلاین توګه خبرې کولې، یو ځل بیا پر طالبانو غږ وکړ چې د خلکو غوښتنې ومني او سولې ته غاړه کېږدي. ولسمشر غنی له ټولو داخلو اړخونو او هیوادونو وغوښتل چې افغانستان ته له تیر څخه نه بلکې اوسنی وضعیت څخه وګوري او په دغه هیواد کې د سولې او ثبات لپاره دی همکاري وکړي. And I once again call on Taliban. ما او زما همکارانو دا ډیره واضح کړی ده چې مونږ د واک سره علاقه نه لرو، مونږ د اصولو او تعهداتو سره علاقه لرو او چمتو یو چې ټاکنې رامخ کې کړو. بلخوا نن د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې هم د افغانستان د وضعیت په اړه غونډه رابلل شوې وه. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د برلانز وویل چې خلک د روانې جګړې لویه بیه پرې کوي. As always, it is ordinary Afghans. د 2021 کال په لومړۍ روبه کې د تیر کال د همدې مودې په پرتله د ملکي تلفاتو په شمیر کې 9% زیاتوالی راغلی. په خوشنۍ سره د میرمنو په تلفاتو کې 10% زیاتوالی راغلی او د ماشومانو په تلفاتو کې 10% زیاتوالی راغلی دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر محمد حنیف اتمر وایي افغانستان چمتو دی چې له نړیوال ټولنې سره د ګډو اهدافو ترلاسه کولو لپاره کار وکړي. ښاغلی اتمر وایي چې تر اوسه طالبان د سولې د مذاکراتو لپاره هیڅ لیوالتیا ښودلې نه ده. دا هغه وخت دی چې هیله پیدا کړې ده، خو د راتلونکي لپاره ویره او اندېښنه هم شته. هیله دا ده چې له څلوېښتو کلونو تحمیل شوې جګړې څخه وروسته باثباته سوله وشي او بیرته اوږد تاوتریخوالي ته د ستنېدو ویره هم شته ده. په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي استازی لندا توماس ګرینفیل وایي دوی به له افغانانو او د افغانستان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ ته دوام ورکړي. We will use our full diplomatic مونبایت اغیزمن او د میرمنو په ګډون جامع مذاکراتو ته زور ورکړو چې د تلپاتې او ارارخیز اوربند لامل شي او د طالبانو سره یو پیاوړی توافق وشي. مونږ یو ځل بیا ټینګار کوو چې پوځي د حل لاره مشروعیت ته لار نه هواروي، لکه څنګه چې زموږ ټولو همکارانو له اروپا، روسیې او چین څخه ویلي افغانستان کې هیڅ پوځي د حل لاره موجود نه ده. د غونډې ګډونوالو ټینګار وکړ چې د میرمنو او نجونو د حقونو په شمول دي د تیرو 30 کلونو لاسته راوړنې وساتل شي. وحید الله فیضی، امریکا غږ، واشنگتن. په افغانستان کې د امریکا یو پخوانی سفیر رونالد نیومن وی امریکا ته د جمهور رئیس غنی سفر کې خیي چې امریکا په افغانستان کې د موقت حکومت د جوړېدو ملاتړ نه کوي. سفیر نیومن زما همکار احمد الله ارچیوال ته په مرکه کې ویلي دي چې دا سفر مهم دی او امریکایي چارواکي به د جمهور رئیس غنی سره د افغانستان نه د امریکایي عسکرو د وتلو وروسته د امریکا او ناټو په ملاتړ او همکارۍ خبرې وکړي. I think this trip is very important. زه فکر کوم دا یو ډیر مهم سفر دی. لومړی دا چې د دې سره سره چې امریکا له افغانستان څخه ووځي، په خپله واشنگتن ته د ولسمشر غنی رابلل، دا په افغانستان کې د امریکا د دخیل پاتې کېدلو او د افغانستان سره د امریکا د مرستو د دوام په اړه د امریکا ژمنتیا ښیي. دوهم دا چې دا مهمه ده چې ولسمشر غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله دواړه امریکا ته سفر کوي. دا په خپله د هغه یووالي نښه ده چې په کابل کې ورته ډېره اړتیا موجوده ده. ماته ښکاري چې د یووالي دا نښه به د امریکا حکومت وستایي. هغه کوم موضوعات دي چې ولسمشر غنی باید د ولسمشر بایدن او نورو امریکایي چارواکو سره په دې سفر کې په اړه خبرې وکړي؟ زه فکر نه کوم چې دا خبره چې پر کومو موضوعاتو به له دوی سره خبرې وکړي ډېر نبوغ او ځیرکتیا ته اړتیا ولري. هغوی به یقینا د جګړې په څرنګوالي خبرې وکړي. زه متيقن یم چې دوی به پر دې هم خبرې وکړي چې امریکا او د ناټو متحدین یې له افغانستان څخه د ناټو د ځواکونو له راوتلو وروسته له افغانستان سره څه ډول مرستو ته دوام ورکولی شي. دا د امریکا په مطبوعاتو کې یوه ستره موضوع ده او زه په یقین سره ویلی شم چې په دې اړه به خبرې هم وشي. تا په پلاوي کې د ډاکټر عبدالله د موجودیت په اړه خبرې وکړي. اوس د ملي وحدت حکومت نشته او حکومت ډېر سیاسي مخالفین لري، خو نور سیاسي مخالفین په پلاوي کې نه دي شامل. نو بیا عبدالله ولې په پلاوي کې شامل دی؟ په یاد ولرئ چې عبدالله د ولسمشریزو ټاکنو بل مخکښ کاندید و. په دې اړه چې ټاکنې چا ګټلې ډېر بحثونه وشول. بل هیڅ سیاسي شخصیت دغه ډول ټاکنیز اساس لکه عبدالله یې چې لري نه لري. د غنی او عبدالله ترمنځ د حکومت په چلولو، د وزیرانو په ټاکلو او د سولې د شورا په اړه هوکړه موجوده ده. له دې امله ډاکټر عبدالله د نورو سیاسي شخصیتونو په پرتله یو متفاوت سیاسي شخصیت لري.
Do you think this trip will فکر کوي د ولسمشر غنی دا سفر به د سولې په پروسه کې کوم پرمختګ لامل شي؟ I would very much doubt that. I see no sign. په دې اړه زه شک لرم زه داسې کومه نښه نه ګورم چې طالبان اوسمهال د سولې د پروسې په اړه به انعطاف کولو کې علاقه ولري. So what will what لن کې به څه وي؟ You know, I don't know. کینه په داس حال کې چې پرته لدې چې د سولې د پروسې په اړه ډېر پرمختګ وشي خلک به یو بل ته خبرې کوي او سره به همهاله جګړه هم روانه وي. سکهال به جګړه ډېره وي. وارد مخه په کندوز او فاریاب ته چیرمه دا اوس هم جګړه روانه ده. طالبان به د جګړو پایلو ته ګوري او ماته داسې ښکاري چې ټول خلک به دې ته ګوري چې معلومه کړي چې آیا د افغانستان دفاعي ځواکونه د افغانستان له کارونو څخه د دفاع وړتیا او مورال لري او کنه. یو امریکا ته د ولسمشر غنی سفر د یو مثبت پرمختګ په نوم یاد کړ. دا سفر د افغانستان د حکومت او په ځانګړي ډول د ولسمشر اشرف غنی سره د امریکا د اړیکو په لیدلوري کې څومره ژور بدلون ښیي؟ Again, of course, remember, I'm زه فکر کوم چې د امریکا حکومت به ډېر وضاحت سره په افغانستان کې د قانوني نظم د دوام د ملاتړ خبره کړې ده. ولسمشر غنی د افغانستان د قانوني حکومت استازی دی. لکه څرنګه چې امریکایي چارواکو ویلي، دا د دې ښکاره نښه ده چې امریکا اوس د یو موقت حکومت د جوړېدو ملاتړ نه کوي، بلکې دوی د قانوني حکومت ملاتړ کوي او دا د افغانستان له اساسي قانون څخه د امریکا د ملاتړ کولو یو قوي سمبول دی. Yeah. So Taliban دا شخکاری چې طالبان د افغانستان حکومت ته د امریکا له بیا ورنږدې کېدل څخه خوشاله نه دي. دوی کابل ته د خلیل زاد له وروستي سفر چې یو شمیر امریکایي مقامات ورسره هم ملګری وو څخه خوشاله نه وو. واشنگټن ته به د ولسمشر غنی سفر د دوحې پر تړون څه اغیزه وکړي؟ being followed by the Americans. Lieutenant Sara America to do he pertalun amal kawi aw kala che la Afghanistan kha de America askar rawoji zuma fikr dad che Taliban do he pertalun ziyat amal na kawi da de sara sara che Taliban de al-Qaida de control awlo idea kawi khod malgaro milatuno la rapor sara sara nur da sara rapuruna mawjudi che khai che al-Qaida la ham pa Afghanistan ke qawi mawjudiyat lari له طالبانو سره له نږدې څخه کار کوي. په افغانستان کې د تاوتریخوالي کمی نشته دی او زه طالبان نه ګورم چې خبرې کوي. ماته داسې ښکاري چې طالبان جدي خبرې نه کوي. د آشنا تلویزیون خبرونه ګورئ او واورئ. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر د سیشن بی پورز یعنی نن ویل چې ایران باید د اټومي انرژي نړیوال ادارې ته د خپل فعالیتونو او کړو ژمنو حساب ورکړي. فیصل بن فرحان ال سعود دا خبرې د اتریش د بهرنیو چارو د وزیر سره په وینا کې مطبوعاتو ته وکړې. د ایران او ملګرو ملتونو د اټومي چار ادارې ترمنځ د شوې موافقې موده د جون په 24مه پوره کیږي او نوې موقتی موافقه چې د مخې د اټومي چار اداره باید د ایران د اټومي تاسیساتو پلټنه او تفتیش وکړي تر اوسه اعلان شوې نه ده. په هند کې د ابو باچی په نوم باندې یو لړ دودیز مراسم چې هر کال شاوخوا 2.5 میلیونه عبادت کوونکي به ورته ورتلل او ګډون به پکې کو. سږ کال د دوم ځل دپاره د کورونا ویروس له امله دا مراسم ترسره نه شو. د هند په آسام ایالت کې د هندوانو په مشهوره درمسال کماکیا کې دا مذهبي فستیوال هر کال د 4 ورځو دپاره لمانځل کیږي. په فستیوال کې د هند او د نړۍ له نورو هیوادونو هندوان چې ځانونه یې د زعفرانو په ایرو لړلي د خاصو مراسمو لمانځلو دپاره راټولیږي. چارواکي وایي سږ کال به د نن سې شنبې راهیسې تر 4 نورو ورځو دغه فیستیوال کې یوازې د کماکیا مندر هندو مذهبي مشان ګډون وکړي، خو عامو او له نورو ځایونو څخه ورغلو خلکو ته به پکې د ګډون اجازه ورنه کړل شي. زمونږه په وړیا دی، ډاونلوډ یې کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. افغانستان او د مخدره موادو سره مبارزه کې په ننګرهار کې چې د معتادینو شمیر په کې ورځ تر بلې زیاتیږي د درملنې دپاره یې امکانات بسنه نه کوي. د دغه ولایت د معتادینو د درملنې مرکز مسؤول وی چې نږدې 400 معتادین منتظر دي چې خپله درملنه وکړي او د نشو لاس واخلي، خو دوی یې د درملنې امکانات نه لري.
ننګرهار چې په نشئی توکو د معتادینو کچه پکې ډیره ده، روغ دي کسان د تداوی لپاره روغتون ته تلل غواړي، خو هلته بسترخونی دومره نشته دی چې په یو ځل دې دومره ډیر کسان بستر او درملنه وشي. معتادین وایي حکومت دې د معتادینو د درملنې مرکزونه زیات او همداشان دي دوی ته د کار روزګار یو څه چارم وکړي. دوی وای څو ځله دغه روغتون ته ورغلی خو منتظر پاتې کېدو وادي ورکړل شوي ځکه ځای نشته دی. ننګرهار کې د معتادینو دا یو نیم سل بستریز روغتون شته، خو مسؤلین وایي دا بسترونه بسنه نه کوي. او دوی ته دا هم ویل شوي دي چې بسترونه سلو ته راښکته کوي، ځکه نو نږدې 400 معتادین چې غواړي درملنې وشي په منتظرینو کې دي او لا یې نوبت نه دی رارسېدلی. مریضان ته دی ویټنګ لیست کې نوځو چې هغوی ښه آماده یي درملنې ته، مګر بستر خالی نه یي د لرو. ولسی خلک او روغتیایی چارواکي اندیښمن دي چې که ننګرهار کې د معتادینو د درملنې لپاره امکانات زیات نشي او تر درملنې وروسته معتادینو ته د کار زمینه برابره نشي، نو د روغ دو کچه به ورځ تر بلې په زیاتېدو وي. یو بل مهم راپور هم لرو. په افغانستان کې یوازې 20% ښځې د هیواد د کاري ځواک برخه دي، خو د حرفوي روزنو پروګرامونه کولی شي دغه شمیر بدل کړي. په قندار کې یو مرکز د خیاطۍ، اوبدلو او د نورو مهارتونو روزنیز پروګرامونه لري او زده کوونکو ته دا زمینه برابروي چې د اقتصاد د اړخه په ځان بسیا شي او د خپلو کورنیو سره مرسته وکړي. د دې روزنیزو مرکزونو ګډونوال هغه ښځې او نجونې هم دي چې د جګړو له امله بېځای شوي دي او نه دي توانېدلي چې خپلې زده کړې پای ته ورسوي. په دې اړه د ازادۍ راډیو د ګندهاره څانګې یو راپور جوړ کړی دی او ژباړه د برېښنا عمرخیل ناوری. د اورفوی زده کړو دغه کورسونه افغانو ښځو او نجونو لپاره په ځان بسیا او خپلواکي ور په برخه کوي. په قندار کې دغه میرمنې خیاطي، اوبدل او نور ګټور مهارتونه زده کوي. د دغو حکومتي برنامو هدف دا دی چې ښځې په خپلو پښو ودرېږي او په کافي اندازه عاید ولري چې د خپلو کورنیو سره مرسته وکړي. دا د ښځو لپاره ډېر مهم دی، ځکه چې دلته د کومې ښځې چې د تعلیم سپاره سوي دي هغه دلته راځي، د په کندهار کې شاوخوا 900 ښځې په عرفوي زده کړو بوختې دي او شمېر یې مخ په زیاتېدو دی. د دې کورسونو زده کوونکي د شپږو میاشتو په جریان کې کار پیدا کوي. دغه پروګرام په ټول افغانستان کې ښځو ته ورته فرصتونه برابروي. ټول د دغه کار سره علاقه لري، ځکه په دې خاطر سره علاقه لري چې ګټه یې وخوړله. اوس په خپله باندې یوه دانه درشي په 1500 افغانۍ زه جوړوم. داسې نه دی چې زه یا په زور خرڅوم یا د چا سره، خو زه په رضا باندې دا کار کوم. دا په دې خاطر سره چې ډېره خوښي خلک. ولایتي چارواکي هڅه کوي چې دغه پروګرامونه پراخ کړي، څو هغه ښځې او نجونې هم ورته لاسرسی پیدا کړي چې د جګړو له امله بې ځایه شوي دي. د نړیوال بانک په وینا په افغانستان کې یوازې 22% ښځې د کاري ځواک برخه دي، که څه هم دغه فیصدي اوس لوړه شوې ده، خو په کاري ډګر کې ځینې ښځې د ځورونې او ګواښونو سره مخ دي. په افغانستان کې په پراخه کچه بېوزلي د ښځو او نارینهو لپاره یو ډول ده. خیاطي یو داسې عرفه ده چې په پراخه کچه د ښځو لپاره د منلو وړ ګڼل کیږي او په کورونو کې یې ترسره کولی شي. په دې کورس کې د ځینو زده کوونکو دپاره نوي مهارتونه د نوي پیل، مالي ثبات او په خپل کار کې د ویاړ معنا لري. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. تر بیم پخته سپارم.